لندیز تلگی او تشلا سونه وطن و یو او درد مو شریک دی هغه شعار چې نن یې تر نامه لاندې زلزله ځپلو ته پکې مرستې ټولې شوې هغه صندوق چې د هرات زلزله ځپلي ورته سترګې په لاره دي په هرات ولایت کې غمیزه چې زرګونه انسانانو پکې خپل ژوند د لاسه ورکړ په دې ولایت کې د دې غمیزې نه دوه ورځې تیریږي خو تر اوسه پورې هم خلک ناوړه وضعیت تجربه کوي په دې ورځو کې هرات میشتې د خوراک او څښاک لپاره خلکو ته سترګې په لاره دي تر څو د دوی لاسنیوی وکړي اما د هېواد په بله څنډه کندهار ولایت کې بیا خلک د هرات میشتو لاسنیوي لپاره لاس په کار سوي دي د دې ولایت اوسیدونکي د ښار په بېلابېلو څنډو کې صندوقونه ایښي او کومک ټولوي دا اوسیدونکي په سوداګرو هم غږ کوي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي دا زموږ هېوادوال دي دا زموږ وړونه دي زموږ خوندې دي زموږ مندې دي چې هر یو چې اواس لري خپل وس ونه درېږي که تجار دی که دوکاندار دی که هر یو دی دغه خپل مرسته تر دغه خلکو پورې راورسوي چې دوی ور ورسوي هلته الله دې ټولو ته خیر ورکړي از تمام تجار ملي ما صمیمانه خواهش میکنم تقاضا میکنم که هر چه زودتر و عاجلتر بر مردم رنجیده و زحمتکشی مردم هرات کمک عاجل ضرور برشان کمک بکنم پر همدې مهال د کندهار ځایي مسؤلین وایي چې د زیان لیدونکو تر څنګ درېږي او د مرستو راټولولو ته بیا لیواله دي او زیاتوي چې یا د مرستې به په شفاف ډول سره زلزله ځپلو ته ورسوي د هرات او د بادغیس ولایتو د زلزله ځپلو ورونو او خویندو ته د کومکو د راټولولو او رسولو لپاره لکه څرنګه چې د افغانستان په نورو برخه کې کوششونه روان دي په کندهار ولایت کې هم ټول ولس د خپلې دینی ورورولۍ له مخې په ډېر جذبې سره کومکونه راټولوي او انشاءالله د یو منظم لارې له مخې به کومکونه هغوی ته رسیږي یادونې ور ده چې له هلمند ولایت څخه هم د هرات او بادغیس له خلکو سره د مرستو په موخه د بېلابېلو ادارو او ټولنو مسؤلین راپورته او مرستې ټولوي